تراغلی و داختر مبارک کی ورز دی دلتا کی یوش میر خلق راغلے دے دے سمال ڈیم تا دلتا کی کشتیں چلی گی او باجول کی دسیر و تفریح ڈیر غٹا زیا جوڑ شوے دے ڈیر غٹ اپرچونٹی دا دا باجول مختلف سمنا دی اور ڈیم تا دے کشتیانو دفارا دے سیارو سیحت دفارا خلق راغلے دے دا غو سرا خبری کو چی دے دوی ڈیم پا بارکی دے دوی سیارو سیحت دے دی زیب بارکی دا غو ستا سرات دی ہاو چی کم کشتیانو چلی گی دے دوی نا دے کم قسما انتظامات چی کم شوی دی دے بھاوالی سرا دی سوی ستلمیش جناب السلام علیکم سنم دے جناب شمشیر خان دے کم زیوی اسلام گھاٹ سنگ راغلے دی علاقے تا بس اسے چکر میرا والا گاو چکر دے والا گاو سیال سیال دا پارا دا خط جے جوڑ شے سنگ راغلی دے لاک زیتا بس زو پپل دل تو اسے کے مانو کر کری ترا شو پہلا زل مائیں دا دیم سا شو نو پہلا زل رات لو ہاں تا جی چکر لاغ چکری زے دے جی چکری خستہ زے دے الحمدللہ خستہ انتظامات سنگ دی جناب ماشاءاللہ انتظامات غن خدی ہاں ماشاءاللہ مسئلہ دی رسک والا موجود دی نور سکیورٹی موجود دا ہاں ډیر ماشاءاللہ خدی انتظام تسوی چی خلق نور پکاری چ دل ترازی او بس ټول لپاره پکا دي چې راځي مختلف علاقو نه راشي خو احتیاط دی کوي احتیاط دی کوي احتیاط ته پاره راغلی او سر ته پرخ کې تاسو کړو ډېر انجویمنت مو کو خو دلته او جا ها کشتیانو کې دي چکر مکر ولې ولې کشتیانو کوم لا چکر نه دی لګول اراده دې تښتا اراده هم په بیگانه دی تکلی دا انشاءاللہ شاء الله مرګرو سبزی ان شاء الله دبا خټر مونډ جی سپیشل دی دین تراغلی وای او دی دین نه پاره خاص راغلی او پس ټایم نل تراغلی او غیټیم بدون سہولیات نو سد وقتل انتظامات نا مطمئن شوی د دی حل چل نا د دی خاص نا دا ماشاءاللہ انتظامات ډیر برابر شوی نور کله بچ مونږ رالی نو ریډو بچ یارا انتظامیات دومره نشته او کشته ته مونږ روخي جون چرته ډوب بشو بس ماشاءاللہ هغه سہولیت چې کوم دی دلته مونږ ته ډیر پروموټ شي دی پورا شکر جی سنم هم دی کوم زیو محمد اقبال منو جو پیښور یو جی نه پیښور نه راغلی وي پیښور نه څنګه راغلی وي دی ډیم ته راغلی وي صحت ته راغلی وي خپلویم دا خپلویم دا او دا ته راغلی ډیم ته موږ رالو ها چې ډیم دا انتظامات دي دا خلا دا د سہولت دې سن نظر دې ته ګوري جناب دجلو کې چیک کولې گیایو اوس رالو غنو سو حالات ګورو اسه دخل کو دا پاره یو یم دا پاره زبردست شه دی
ملک ادا سے ہر جگہ دا سہولیات نشتا دا او بنیش دا سے پروگرام نشتا یو غټ با جول دا پر او دا خدا خبر دا چې دا سہولیات دا ڈیم جوړ دي سره خلکو ته هم سہولیت دي فصلوں بارہ خرچ خلقوں میں بھائی تفریح دے بس خلقوں کا بارہ سب ہر سڑے ٹینشن کے دے چاہ تو روٹے ہم نہیں جو لوگ دبا لگوں ساتھ پارا دے کے روز ہی وہ لوگوں تے اگر فریش منڈی ہو احتیاط تاسو گنے چ ضروری دے احتیاط ہر ذکر ضروری دے ہا ہر حال دے ڈیم باوالے سر چ کم مخکنی تحفظات تو کم امکانات تو د حادثات تو داغے دروک تام نہ فار تاسو سمرا سیٹسفیکٹری ہو یا سمرا کارونا قدمونا اخیسته شوی دی چاغا انشور شوی دی دی سپٹی په تیر ځل باندې خو انور الله خان بای کستا خیالی نو دلته هیڅ قسمه کوم واقعیا چې د لوی اختر پر ورځ باندې تیر کال رااله نه دلته د ریسکیو ټیمانو نه د سیکورټی والا د پولیس ډیپارټمنټ سے ذمہ داری اغسته و خو اپنی مدد آپ کہتا تو یو خود سخته طریقه باندې خلکو هر چا کشتۍ راوړوي تقریبا د 35 نو اخلا د 40 پورې کشتۍ دلته چلیدلې چې په هغه کې ناقص کمی کشتۍ وي ناقص میټیریل پکې استعمال شوی او چې هغه په دې ډیم کې د ګرځېدو قابل نه وي هغه پکې استعمالېدلې یو خو مونږ د لرګي په کشتو باندې مکمل دا ځل پابندي لګولې ده څومره چې دلته واټر بوټس دي یا واټر بایکس دي د هغه اجازت پکې مونږ ورکړې ده د دې لپاره مونږ سخت ایسو پیز ورکړې ده ایسو پیز دا ده چې یو خو دغه کومه واقعیا چې راغلې وه دا د اورلوډینګ په وجه باندې راغلې وه د شپږو کسانو نه زیات کسان په دې بورډ کې الاوډ نه دي شپږو نه زیات کسان په دې یو بوټ کې الاو بنئ پاغه باندې او باقاعده پولیس ډیپارټمنټ پرچه ور کوي پاغه بوټ په پاغه باندې پرچه کیږي بل لایف جیکټ د دې ایسو پیس ایسه منګه ګرځولې دا چې لایف جیکټ او چې څوک په بوټ فار ایوری ون بالکل فار ایوری ون فار ایوری ون د هر یو سړی د پاره لایف جیکټ دا منګه مست ګرځولې دي بل زمنګ تقریبا 55 کسان د پولیس ډیپارټمنټ د سکیورټی باندې دلته مامور دي ټیمې ول دلته راغلي دي او خپل ټینټونه باقاعده لګولې دي تاسو به ویزټ شوي زما د خیال مطابق او تاسو به هلته انتظامات په خپل چې تاسو لاړ شئ او عوامو ته د کیمرې په سکرین کې د ټول اکټیویټی تاسو وخی وي چې دلته د پولیس ډیپارټمنټ کومه ریسپانسیبلټی ده دلته ای میل والا کم کار کوي دلته د ریسک یو کم ټیمان چې راغلي دي هغه کم اکټیویټیز دلته کوي او د کم ذمہ داریانی دي دغه دلته نو دا ځل ان شاء الله مونږه هغه دنیا دارول اسباب ده نور کاغذ څه بکیږي څه چې الله ته منظوري خو اسباب اختیارولو په دنیا کې دا انتهایی ضروری دي مونږه مکمل 100% دلته اسباب اختیار کړی دي زمنګ پولیس ډیپارټمنټ ولاړ دی زمنګ ټیمه ولاړه ده زمنګ د ریسکیو ټیمان دلته موجود دي او کوم ایسو پیس چې د لپاره مونږ جوړ کړی دا په هغه باندې په سختۍ سره عمل درآمد یقیني کول او دا ته ما به حیثیت یو صوبایي منیسټر ما دا انسټرکشن ورکړی دي چې کوم ایسو پیس مونږ جوړ کړی دا په دې باندې بالکل نو کمپرومایز د دې لپاره د عوامو لپاره دا چې د څه نقصان ونه رسیږي تاسو هم دغه نگرانی کوئ ز په خپل باقاعده ز خو پرون د ماخامه پورې د میلمنو سوما سکندر خان ما باقاعده د 3 بجو نه لګلې او هغه په خپل باندې د نگرانی کوله زما په خپلم اراده ده نن چې زبر 4 بجو نه پس په خپل باندې کوزیګم لاندې زبر د ټول انتظامات په خپل باندې ګورم چې عام پبلک سمره مطمئن دي د دې انتظاماتو نه بیا چون کې ستاسو تعلق د میډیا سره دي زمنګ د میډیا ورونه چې دلته کم په میډیا د لپاره کار کوي چې هغه ورونه زمنګ څومره د دې انتظاماتو نه مطمئن دی خو ان شاء الله زه مطمئن یم زما عوام به مطمئن یي زما چې څومره لوکل میډیا د باجوړ هغه به مطمئن یي خو بعض خلک انور الله خان بای دی له یو غلط رنگ ور کوي چیر دا ډیم چې کم کولاو شوی دی دا انور زیب خان د ذاتی مقاصد لپاره کولاو کړی دی حالانکه زما تاسو بلار شیل ته به پوښونه وکړي په دینن سبا ورځو کې زما په واټر بوټس باندې هیڅ قسمه ټیکس نشته دی بالکل ټیکس فری مکمل فری دی مکمل فری پارکینګ مکمل فری څومره سټالونه چې دلته لګېدلې دي کم خلک دا آمدن چیزی دا بوټ دا چارجز دا څومره دي د بوټ خو 100 روپۍ دوی پر هډ اخلي د یو ایس ورلای د یو چکر خو غدا غوی خپل دي زماره طرفه ام څه ټیکس نشته دي د سرکار د طرفه ام د اخترو چونکه د ټول باجول د پاره زمنګ د پاره دا ډیم ډیر د خوشحالي خبر وشولا نو په دې وجه باندې ما دا بالکل ټیکس پری کړی دي چې په دې باندې به هیڅ قسم ټیکس نه ټیکس نو پکار چارجز نو پکار چارجز دی ولا نه زلو چارجز خو به خامخه منګه لګو دا چاته زی
دا بالکل چار جی دی چاہتا بزی سوک بے دا خو پلحال جی ما اپنے اب مدد آپ کے تحت کلاو کڑے دے دا خو لگ کر روایتی طور قانونی طور دا ٹوریزم لگ ڈپارٹمنٹ تحت نر تورو دا دا ٹوریزم ڈپارٹمنٹ ہو سر ریلیٹڈ خبر دا خو چونکہ دا ڈیم ٹوریزم ڈپارٹمنٹ تلانے دے حوالہ شوے چے کلا ہوئی تا ہنڈور شی نو بیا با دے کے چے کم پنڈنگ دے دینا کی گی کم ٹیکس دے دینا راجی اگب دلتا چے کم زمنگا ٹیمو دے یا ٹیمے کم ڈپارٹمنٹ دے دا با ٹیمے ڈپارٹمنٹ دے جی او دا ٹوریزم ڈپارٹمنٹ چے خپل کم ٹیکسو نے دیا گوئی دلتا دا پارکنگ پروگرام دے دا 25 کروڑ روپو منصوبہ دلتا دا صوبائی گورنمنٹ دا پارا دا دی اپروول نسیم صاحب کی طرف ملاو شوے دے پدے بنے وہ باقاعدہ یہ واک ٹریک جڑے گی پبلک پارک پدے بنے جڑے گی بل دا سپلوے نہ زمنگا دا کوشش تے زما بذات خود چمنگا یہ بلیک ٹاپ روڈ پر سپلوے بنے را ولو دے بازار تے رو باسو یہ خوب خلق تو پتلو رات لو کہ ڈیر زیات اسانتیا گانے ملاو شی بل پر سپلوے بنے کتا سو گورے دا دے لان دے پکنک سپاٹ نہ دا سپلوے دا پاسا بہترین پکنک سپاٹ جڑے گی نو خلق تو روزگار ملاو شی باجوڑ ب پروموٹ شی دا باجوڑ کیدو دفارا تاسو گامون علی تاسو دا کم سامان رولے دے کشتی نی دی عمل دا دا ریسکیو 1122 چکم اقدامات دی دا اختر متعلق او دلتا ڈیم کے مونگ سر دا واٹر ریسکیو ولاڑا دا مونگ سر دو بورڈ دی مونگ ریڈی کلی دی اپریشنلی پیٹرولنگ کئی مطلب سار غرما ماخام ضرورت مطابق چرتا سویمنگ کی گی خو دا ٹول نا اہم خبر ادا دا چدل تک کم ایسو پی سر دا ڈیم کلاو شوے دے ایڈمنسٹریشن دا سیڈ نا دا ریسکیو 1122 دا سیڈ نا او سمرم چ مطلب زمون سر سی آئی سی ورکر دی اغو دا کم گامون اخستی دی دے دا کلاوی دو دا پارا پکار دے چمنگ اگر ایسو پیس پالو کو ایسو پیس دادی چے سویمنگ پکی باندھے سویمنگ پکی سوک نشی کا والے بل فشنگ پکی مطلب باندھے تب کہ میان نشی نہیں والے اور دادی جی کم ووڈن بوٹس دی کم چے لرگی والا لرگی والا کشتی دی اگے پکی آگا پکی بند دی تا باقی چی سمر ہم زمین سارا پنجے کشتی دی واٹر بوٹس دی دعا پکی زمین سارا جیٹ بوٹ دی موٹر بائک ٹائپ چی دی دا زمین سارا اس او کشتی چکم دی دا اپریشنل دی ٹوٹل دی اس دا زک سیف دی چے ریسکیو 1122 دا سیڈ ایڈمنسٹریشن دا سیڈ نا دیو تے انو سی ملاو شوی دا کتن کو اوریدن کو راگان ڈیم کم چی تحصیل خار او دا سلارزو پسنگم کے واقع دے بالکل دا خار تحصیل آخری بارڈر دا سلارزو تے نجدی او صدر مقام خار نا کم از کم شپاڑس ولس کلومیٹر کے دے دل تک دا ڈیر یو نوے یو ڈیر یو انوینشن شوی دے ڈیر کھلا دا ڈیر خلق تا سو وقت دا کشتی سروس چی دے بوٹ سروس دی ڈیم کھلا ایک اضافہ کرے دا او ڈیر خلق را روان دے ڈیر دے مختلف علاقوں نا او خو آخری پیغام با او آخری ریکویسٹ با زماداوی ٹول او ریدن کو تا چراشی اگو رہی دے سہولتونو دے دے نوی نوی بوٹ سروسز نا انجائی وکی خوانتے والے ٹیسٹے کئی وہ گورے چسنگ دی او گنم چے ڈیر سٹینڈرڈ مطابق دی خو جو خبر ڈیر ضروری دا چے احتیاط بخام خا کوئی چے کم پروٹوکول دے کم دوی سٹینڈرڈ دے اس قسم داغے وایولیشن ونے کئی دے دوی وایولیشن زان رسک کی اچول دی نو پا خپل لائب بانے با حس کلا کمپرومائز میں کوئی ڈیر دے محذب طریقہ پا خط طریقہ بانے دا سروسز نا منجائی کئی او باجول کی دا سیر سیاحت دا چکم حل زل روان دی پا دے کے خپل کنٹریبیوشن ادا کری وز خپل قربان ور اللہ خان او پروڈیسر قیاس خان لا دراگان ڈیم نا ورک لی اجازت دا اللہ پامان